مثال خدا سې چې لکه کورونو کې کړکې کولایم خو شیطان ته دروازې کولاو کړي لکه چې طوفان راشي کنه بالکل او چې د سیلې او د شګو طوفان راشي نو موږ ته خپل اندازه کیږي چې کور ته څه قسمه پلوشن راغی خاورې راشي دغه راشي زمونږ مثال بالکل ما غسې دي چې موږ دروازې کولاوي کړي دي او د هوا او د طوفان په شان د شیطانی اعمال او باقي زمونږ په کورونو یلغار دي کومونګه په غور باندې وګورو کنه نو زمونږ کیفیت بالکل ما غسي دي چې هغه تنګ لارې خو پرې ده موږ ورته خپل دروازې خپل کړکې خپل هر څه کولاو کړي دي او شیطان په موږ باندې ښه په زور او شور باندې حمله کړې ده په دې سیزونو باندې نو وایي داسې چل دی چې کوم هوښیار خلک وي نو هغوی د خپلو کورونو د انټری ډېره خیال ساتي چې لکه کم زمونږ مین ګیټ دی یا کم زمونږ د کور داسې لارې دي چې په هغې باندې کس دننه را ننوتی شي نو په خلکو څوکیدار کینول بالکل چې څونه اهم بلډنګ وي او څونه اهم زیوی خامخا انسان او مغی ته عمره زیات حفاظت کوي کنه بالکل او خيار خلک چې وي شام د کور دروازې نه کولاوي کړي شام د بینک دروازې نه کولاوي کړي د لوګ دروازې نه کولاوي کړي ان دې دنیا سامان یا د دنیا کورونو بلډنګو دونه حفاظت نه حفاظت ته یو خيار خلکو د دنیا په دروازو سو کیداران کینولي چې کم زې کوم نسوم نه قیمتي غټ ګاډ سره د ټوپک کینولي او د زړه دروازه د شیطان ته کولاوه دا بالکل کولاوه چې په کوم طرف د زړه غواړي دا نه نوزه او چې سده دن نظام سره وکړل ویو خيار خلک د انټریز ډیر زیات خیال ساتي نو مونږ به په دې حفاظتي دروازو لکه مونږ به د زړه په دروازو باندې د حفاظت د پاره څه کینو او مکه زمونږ د نجات یو لار ده زمونږ قران او زمونږ د حدیث او زمونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند اوسوه